د شرق ګلوبل تلویزیون ډیرو درنو لیدونکو او اوریدونکو السلام علیکم. شمس رحمان صاحب زاده مو د سات خبرونو درته خرغ لاس وایم. د لغمان ولایت اوسیدونکي په 1200 هکتار ځمکه د ملګرو ملتونو د خوړو او کرنې ادارې له لورې د نویو جوړ شوو ځنګلونو او سړځایونو د ساتنې او پالنې په برخه کې له حکومت او مرستندویو ادارو څخه د مرستې غوښتنه کوي. د لغمان کرنې ریاست مسؤلین بیا وایي د نویو جوړ شوو ځنګلونو د ساتنې او پالنې برخه وزارت ته د تشکیل پیشنهادونه کوي چې ځینو ځایونو کې تشکیل منظور شوی هم دی. نور حال زموږ د همکار سبون ساحل په دې راپور کې. ولسی وګړي د ځنګلونو د ساتنې او پالنې برخه کې د مرستې غوښتنه کوي. د لغمان ځایي خلک د نوو ځنګلونو او سړځایونو جوړېدو ته خوښ دي او له مسؤلینو غواړي چې پاتې دښتې دې هم ورته آبادې کړي. دوی همداراز له حکومت او مرستندویو ادارو غوښتنه کوي چې د بیا احیا شوو ځنګلونو او سړځایونو په پالنې او ساتنه کې دې هم ورسره لازمه مرسته وکړي. پایو څخه مونږ بیا مننه کوو. باید چې نور هم کارونه مونږ ته مخ په وړاندې بوځي. ډېرې کې راته دلته مونږ ته باغونه جوړ کړي چې مونږ دغه ځوانان چې مونږ دغه د کاري نیرو چې مونږ ځي خارج ته په ځنګلو کې په دریابو کې غر کېږي. د اشر په ډول لګیا یي. دغلته دا بوټي مو اوبه کوو. هره ورځ دا بوټي دوه درې پیرې مونږ اوبه کوو. چې دوه درې پیرې اوبه نه کوو نو مونږ نه دغه بوټي اوبه کېږي او دا ځای د مونږ خرابېږي. نو آینده کې مونږ غوښتنه دغه له مشرانو نه چې باید دوی ته یو چې امتیاز واده کړي. دلته د ملګرو ملتونو د خوړو او کرنې یا ایفیو ادارې د جی ایف او په مالی ملاتړ د ځنګلونو او سړځایونو د احیا او جوړونې برخه کې د مرکز مهترلام په ګډون په دوه ولسوالیو کې د اته شوراګانو پر مټ په شپږو کلونو کې په 15000 هکتار ځمکه د ځنګلونو او 12000 هکتار ځمکه د سړځایونو د جوړولو تابعا کړې ده چې په تیرو دوو کلونو کې په دغه ولایت کې په 1200 هکتار ځمکه مصنوعي ځنګلونه جوړ کړي دي. زموږ خو ټارګټ تقریبا 15000 هکتار شاوخوا دي. سیموږ باید په لغمان ولایت کې ځنګل دوباره احیا کړو. په 15 شپکارو د پروژه 3000 هکتار ځنګلونه تثبیت شوی. تقریبا 11000 هکتار سرځایونه قرنطین شوی ده. سیالته د بوټي کټ کول تخریب کول مکمل باندې موږ تقریبا د دوهم کال دی لاس چونه وحشي رشقه دلته په سرځایونو کې. د لغمان د کرنې او مالداري ریاست مسؤلین وایي دغه ادارې په دې ولایت کې سږ کال په 600 هکتار ځمکه 120000 میوه لرونکي او بیمیوي نیالګي کېنولې دي. سږ کال چې تازه هم مختلف ډوله بادام داسې جلغوزي چارمغز بوټي تولید شوي دي چې دی 100000 شاوخوا کې بوټي تولید شوي چې تقریبا 600 هکتار ساحه دې کور کړې ده. او په زمین کې موږ د تاریخ په لغمان ولایت کې 26 کیلوګرامه د بادام خوري جوړې شوې دي. تقریبا 2 لک شاوخوا کې نهال به تولیدیږي. هغه به همدې کال کې پیوندیږي او روان کال ته به ساحې ته مستقیما انتقالیږي او اصلي ساحه کې به کرل کیږي. دلته د نوو ځنګلونو د اوبو خور سیستم لپاره هم په یو شمېر سیمو کې د اوبو ذخیرې او د لیک سیستمونه جوړ شوي او په ځینو سیمو کې یې د جوړېدو تابعا شته. د دغه ولایت د کرنې او مالداري ریاست مسؤلین زیاتوي د نوو جوړ شوو ځنګلونو د ساتنې او پالنې په پار وزارت ته د تشکیل پیشنهاد کوي چې ځینو ځایونو کې تشکیل منظور شوی هم دی. دغه ولسوالۍ دلته د بیرې ځنګلونه ایجاد شوي دي. د هغې لپاره خاص دولت یو مدیریت ورکړی چې د بیرې د ځنګلونو د ساتنې او د هغې د انکشاف لپاره به هغه کار کوي. برحاله 2 کاله کېږي هغه مدیریت کار کوي. دا چې جی 7 دلته کار کوي په کرغیو علي شنګ همداسې مهترلام کې نو موږ پلان لرو چې هلته کې دغه پروژه چې خلاصیږي د دې نه مخکې به موږ ورته وزارت ته پیشنهادونه کړي چې د دغې پروژې د کارونو د ساتنې لپاره لا انکشاف لپاره دلته خاص تشکیل موږ ته راولېږي او مامورین اوسیږي چې دغه فعالیتونه تخریب نه شي خراب. د مسؤلینو د معلوماتو له مخې د بدیل معاشت پروګرام له مخې پر کروندګرو او مالدارانو بیا په دغه ولایت کې د ایفیو ادارې لخوا د مونپلیو تخمونه د شیدو د پروسس کیټونه د ځنګلونو د پریکون د مخنیوي په موخه نغري ویشل شوي او د سارویو لپاره یې غوجلې هم جوړې کړې دي. نه یوازې د ملګرو ملتونو د خوړو او کرنې ادارې له لورې بلکې په دې وسیو کې په ختیځ ولایتونو کې د بیلابیلو ادارو او د کرنې ریاستونو له لورې د ځنګلونو د احیا او مصنوعي ځنګلونو د جوړولو په برخه کې فعالیتونه تر بل هر وخته ګړندي شوي دي. سباون ساحل شرق تلویزیون لغمان. کونړ کې اوس هم خلک د ژرندو څخه استفاده کوي. دا دغه ولایت په لرې پرتو سیمو کې میشت خلک ژرندې لري او د غنمو او جوارو څخه ترې اوړه لاسته راوړي. که څه هم دغه دود ډېر پخوانی دی خو اوس کابو له منځه تلونکی دی.
د پخو مرلرن کی وای پخوا ماشون نه وو او دوی بل ژرند څخه د دانو د وړکول لپاره کار اخیسته. ل کونړ زمون همکار پرویز مومن پر راپور لري. ژرند د خلکو په لاسونو جوړه هغه وسیله چې د پیړیو پیړیو راهیسې ترې خلک استفاده کوي. لا اوس هم د افغانستان په ډېرې سیمو کې شته، خو د نوې ټکنالوژۍ په راتګ سره د ژرندې کار یو څه پت شوی دی. د جوارو او غنمو د وړه کولو لپاره یوه ښه او اسانه لاره بې له تیلو او بې له کوم مصرف نه په یو ساعت کې څو منه دانې په وړو تبدیلوي. د کونړ په یو شمېر لرې پرتو سیمو کې خلک له ژرندې استفاده کوي. د هغوی په خبره نه غواړي چې په نورو وسیلو دانې وړه کړي او هڅه کوي چې تر ژرندې ورسوي، ځکه چې په ژرنده شوي وړه خواږه او ذایقه یې څو برابره لوړه وي. د دې ښه والی دا دی چې یو دا وړه ښایسته دي، خوږ څوکړه کې دی، ماشین باندې خراب راځي. بله دا ده چې دې کې دا نرخ د دې ارزانه دی، د غریب سړي لپاره پیدا ده. مثال چې هغه ته لسم منه اخلي دا ته اتم اخلي، د دې وړم صحیح دي جو مذہب ته کم اخلي، نو دغه پیدا ده. پکې بله ښه دا ده چې مذہب ته کم راغلی دی، دا په دې اوبو باندې ګرځي، خرچه ډېره نه کوي. تیلو باندې مثال خرچه ډېره کوي، ماشین خرابوي، په دې باندې خرچه ډېره نه کوي. په کاڼو باندې خپل عقل باندې پخوانو مشرانو جوړه کړې دي. نور محمد د کونړ د وټپور ولسوالۍ اوسېدونکی دی. هغه په یوه ژرنده کې د تیرو څلورو کالو راهیسې ژرندګړې یا د ژرندې استاد دی. نوموړی وایي په ژرنده وړه کول اقتصادي او له خونده ډک وي، ځکه چې په ماشینونو وړه کول پیکه او مزد ترې ډېر اخیستل کېږي، خو په ژرنده کې ترې مزد کم اخیستل کېږي. نوموړی زیاتوي اوس هم له ډېرو لریو سیمو خلک دانې د وړه کولو لپاره تر ژرندې رارسوي. ګټه خو ډېره ده، ځکه چې دا په اوبو ګرځي او هغه په تیلو ګرځي. تیل مثال په اتیا روپۍ یا په سل روپۍ به لیټر وي، او دې باندې یو روپۍ هم نه راځي. بس خدای اوبه دي او راځي، او بس د خلکو دا خدمت کړی ده، خواري کړی، اسټیج جوړ کړی ده ژرنده، او په دې باندې بس د دې خلکو ضرورتونه هم راپدي، او مثال هم دي، وړې هم ښه دي، او خلک له د لرې لرې ځایونو نه راځي. مز مونږ لکه د ماشین چې دوه دړې اخلو، مونږ یوه دړې اخلو. ماشین مثال پنځم شپږم اخلي، مونږ دولسمه دیارلسمه. یوازې دا نه چې د ژرندې خلک د وړو لپاره کار اخلي، د برېښنا لپاره پرې خلکو کوچني ډیمونه هم جوړ کړي. په یو وخت کې ترې خلک برېښنا هم استفاده کوي او وړه پرې هم کوي. بس بجلی مونږ تیره کړې ده، جوړه کړې ده، خو د خپل ضرورتونو لپاره ژرندونه هم جوړه کړې، په خپل مصرف خلکو جوړه کړې ده. او دا چې کومه د ژرندو په دغه باندې جوړه شوې ده، هغه خواران خلک په کلي کې خپل ځان نه بې ضرورت ته پکوي. بس بجلی خبر یو کور بل کور لور کړې، خو ځه دونه شي چې خبره ده خپل ضرورت پیدا پاره. ژرنده په تاریخي لحاظ یو لوی ارزښت لري، او د افغانستان په ډېرې لریو پرتو سیمو کې جوړې شوې وي، چې د وخت په تیریدو او نوې ټکنالوژي پر تک سره کابو اوس ډېرې له منځه تللې دي. خو په کومو سیمو کې اوس هم شته او خلک ترې د وړو لپاره استفاده کوي. پرویز مومند، شرق راډیو تلویزیون، کونړ. درنو لیدونکو او اوریدونکو، د هم سونور لنډ خبرونه. د ترانسپورت او هوایي چلن وزارت د هوا پیژندنې ادارې د هیواد په 19 ولایتونو کې د سختو بارانونو او سیلابونو دراوتلو اټکل کړی دی. یاد ادارې په خبر پاڼه کې ویلي چې بدخشان، غزنی، کاپیسا، کونړ، نورستان، پنشیر، تخار، لغمان، کابل، ننګرهار، لوګر، پکتیکا، پکتیا، خوست، میدان وردګ، بامیان، سمنګان، بغلان او پروان ولایتونو کې به د جمعې په ورځ باران وورېږي. د اورښت اندازه له 1500 تر 1500 متر پورې اټکل شوی دی. د هوا پیژندنې ادارې په عین حال کې په ځینو سیمو کې د شدیدو بارانو له کبله د سیلابونو د راوتلو خبرداری هم ورکړی دی. د اپریل او مې د میاشتو سختو اورښتونو او سیلابونو له کبله د افغانستان په یو شمېر ولایتونو په تیره بیا بغلان کې سلګونه کسان مړه شول. د اوبو او انرژي وزارت سرپرست لیدنه کې د اسلامي امارت له مسؤلینو، د اهل تشیل علماو او د وزارت له رئیسانو کارمندانو سره د یووالي پر ارزښت او هیواد ته پر صادقانه خدمت کولو باندې ټینګار وکړ. سرپرست وزیر د اسلامي وحدت پر ساتلو ټینګار وکړ او مسؤلین، رئیسانو او کارمندانو د هیواد د آبادۍ په لاره کې رښتینی خدمت ته وهڅول. له بلې خوا د اوبو او انرژي سرپرست وزیر په دغه لیدنو کې ویل چې اوسمهال له هر پړاو هیواد ته د خدمت کولو زمینه چمتو شوې ده، او د دې وخت را رسېدلې چې د افغانستان ټول وګړي د هیواد د آبادۍ او رفاه په لاره کې هڅه وکړي، تر څو وکول شي خپل هیواد د ځان بسینې او آبادۍ په لور بوزو.
د بلخ د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ ریاست په دغه ولایت کې د غنمو د حاصلاتو د زیاتوالي خبر ورکوي. د دې ریاست چارواکي وایي چې وروستي وچکالیو ته په 500 کال د غنمو حاصلات ښه دي او اټکل کېږي چې د هر هکتار ځمکې څخه به تر 2 ټنو پورې غنم حاصلات ترلاسه شي. په همدې حال کې یو شمېر کروندګر هم د غنمو حاصلاتو زیاتوالي په اړه خپله هیله څرګندوي، خو وایي موسمي ورښتونې پر حاصلاتو منفي اغېز کړی او دوی ورته سخت اندېښمن دي. د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې 2023 کال شلوریز نړیوال جام سیالۍ د غوره ټولو لوبډلو پړاو کې خپله لومړنۍ لوبه سیالۍ هندي لوبډلې ته وبایلله. افغان اتلانو د سیالۍ هندي لوبډلې د 102 منډو هدف ته په ځواب کې د خپلو ټولو لوبغاړو په زیان 104 منډې جوړې کړې او د 104 منډو په توپیر لوبه وبایلله. افغان لوبډله په یادو سیالیو په ترڅ کې د خپلې دویمې لوبې په موخه د راتلونکي یک شمې په ورځ د سلیا په وړاندې د سیالۍ ډګر ته ښکته شي. د خوست د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ ریاست مسؤلین وایي چې په دغه ولایت کې یې په تیر یوه کال کې شاوخوا 1000 هکتاره ځنګلونه بیا احیا کړي دي. دوی زیاتوي د ځنګل وهنې او ساتنې لپاره دوی د شنې قطعې په نوم یو امنیتي ځواک هم لري چې په ځنګلونو باندې ګرځي او ساتنه یې کوي. د خوست د تڼیو ولسوالۍ یو شمېر اوسیدونکي بیا وایي په تیر کې یې د بې وزلۍ له امله ځنګلونه وهل شوي او اوس خوښ دي چې غرونه یې بیرته په ونو پوښل شوي دي. د خوست د کرنې اوبو لګولو او مالداري ریاست مسؤلین وایي چې په دغه ولایت کې په تیر یو کال کې شاوخوا 1000 هکتاره ځنګلونه بیا احیا کړي دي. د یاد ریاست د طبیعي سرچینو امیر کمال الدین کمال وایي د خوست په تڼیو، موساخیل او ځاځي میدان ولسوالیو کې شاوخوا 1000 هکتاره ځنګلونه بیا احیا کړي. کمال وایي چې د نوي حکومت په راتګ سره ډیرو برخو ته توجه شوې، خو د ځنګلونو بیا احیا برخه کې ځانګړې پاملرنه شوې. نوموړی دغه راز زیاتوي د ځنګل وهنې او ساتنې لپاره دوی د شنې قطعې په نوم یو امنیتي ځواک هم لري چې په ځنګلونو باندې ګرځي او ساتنه یې کوي. د هغه په خبره دوی د یاد قطعې پر مټ تر دې دمه سلګونه کسان د ځنګل وهنې په تور نیولي او اړوند ارګانونو ته یې معرفي کړي. خو د ځنګلونو په مورد کې خاصه پاملرنه شتون لري. یو خو د طبیعي منابعو د طبیعي ځنګلونو سوتل دي چې مرد د هغې پام هم لري چې طبیعي ځنګلونه کوم موجود دي هغې نه ستنه وکړي. هغې سره په څنګ کې د مصنوعي ځنګلونو په برخه کې هم پلانونه شته. د خوست د تڼۍ ولسوالۍ اوسیدونکي وایي په تیر کې د بې وزلۍ له امله ځنګلونه وهل شوي او اوس خوښ دي چې غرونه یې بیرته په ونو پوښل شوي. دوی له خلکو غواړي چې خپلو سیمو کې شته ځنګلونه ونه وهي او ساتنې ته یې پوره پاملرنه وکړي. او دغه ځنګل که چیرته جوړ شي د خلکو د اقتصاد لپاره ډیره غټه فایده لري او بل دویم د منطقې آب هوا او نیره ډیره موثرې ګټې لري چې دغه ځنګل کله ورسیږي او د خلک مصروفیت پکې وشي، خلک پکې مصروف شي. اوس دا یو مؤسسات چې د افرین په نوم دو د غار غلای میګو منطقې ته دلته مثال په دا میګو منطقه کې یو د چارمغز ځنګل شروع کړو. مثال ان شاء الله دا به کامیابیږي یا کامیاب دی. ان شاء الله دا به میګ خلک لپاره یو لویا پیدای وي چې ورسیږي. د خوست د اوسیدونکو په خبره د ځنګلونو ساتنه او بیا احیا د خلکو پر ژوند د مثبت اغیز او د سیلابونو مخنیوي ترڅنګ د سیمې په ښکلا او اقلیم کې مثبت رول لري. درنو لیدونکو او اوریدونکو دا کورنۍ خبرونه، بهرنۍ خبرونه هم لرو خو لنډې دمې وروسته ملتیا مو وکړئ. سپینه ماڼۍ وایي د روسیې او شمالي کوریا ترمنځ تازه دفاعي تړون د امریکا د متحده ایالاتونو د اندېښنې سبب شوی دی. د سپینې ماڼۍ د ملي امنیت شورا ویان جان کربی په واشنگټن کې خبریالانو ته ویل د روسیې او شمالي کوریا د رهبرانو ترمنځ لاسلیک شوی تړون له بهرنیو مرستو د روسیې ناهیلي ښیي چې د اوکراین په وړاندې په جګړه کې ورته اړتیا لري. د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین او د شمالي کوریا مشر کیم جونګ اون په خپلو کې امنیتي تړون لاسلیک کړ چې له مخې پر هغه هېواد د حملې په صورت کې بل هېواد له ځانه متقابل تعهد ښیي.
هند کې د شراب څښلو له امله یو دېرش تنه مړ شوي او شپږ تنه نور هم روغتون ته لېږدول شوي دي. د ریوټرز خبري ایجنسی راپور له مخې په دغه شرابو کې نور څه هم ګډ شوي وو. له همدې امله دومره کسان پکې مړ شوي دي. دغه پیښه د هند په تامل ناډو ایالت کې شوې چې په تور یو کس نیول شوی او د لږ تر لږه لسو سیمه ییزو مسؤلینو دندې هم هلته ځنډول شوي دي. د ایتالیا په سواحلو کې نه هنور مړي هم ورسره لاغي و مندل شل چې په لزګونه په ناغښتون کې بار یو کېختي په مدیتراني سمندرګي کې نسکور شو. د ایتالیا ساحلي ساتونکو ویل چې له ساحل 100 کیلومتر لري د غمړي سل شوې دي. لدی سر د سل شو مړي ولستنو ته ورسید خو ویره ده چې ممکن سلويخ نور مړي هم په سمندر کې وي. دغه کېختي چې له ترکیه څخه روانه د شمې په شپه د غلطه ډوبه شو. ډیرو درنو لیدونکو او اوریدونکو دا د محل خبرونه لومړی هم نړۍ مننه خاطر بریلی اوسې لو یالامو مالشه.